د ننګرهار ولې د کرونا ویروس د خپرېدو د مخنیوي په موخه د حکومتي مسؤلین ولس او مرستندوی ادارې په ګډه کار وکړي. د ننګرهار ولې شاه محمود میاخیل د وري په 15مه د ختیځ په کچه ډاکټرانو ته په کرونا ویروس د اخته کسانو درملنې د خپرېدو د مخنیوي او عامه پوهاوی په درې ورځنۍ روزنیز پروګرام کې د وینا پر مهال کرونا ویروس تر ټولو خطرناک یاد کړ او ټینګار یې وکړ چې حکومتي مسؤلین مرستندوی ادارې او ولس د په ګډه د خپرېدو په مخنیوي کې کار وکړي. نوموړي زیاته کړه، د کرونا ویروس د خپرېدو د مخنیوي عامه پوهاوی او په دې ویروس د اخته کسانو د درملنې په برخه کې د ډاکټرانو مسؤلیت تر بل هر چا زیات دی. دوی د لومړي ځل ځانونه خوندي وساتي او وروسته د نورو خوندي کولو په برخه کې اقدامات وکړي. هغه ډاکټرانو ته لارښوونه وکړه چې په کتنځایونو کې چپنې، ماسک او دستکشو څخه ګټه واخلي. په جوماتونو او نورو عامه ځایونو کې له علماو، کرامو او مخورو سره یو ځای د کرونا ویروس په برخه کې عامه پوهاوی کې مرسته وکړي. په کوم صورت چې دا ویروس خپرېږي نو معالجه د هغې مخه نیولی نه شي او داسې ثابته دوا هم نشته ده چې د دې علاج وشي. ډاکټر صاحب هم تاسې یعنې مسؤلیت او زیات دی د معالجې تر څنګ، او تاسې دغه د دې مرض د تداوی هغه د دفاع په اول خط کې استئ، نو اول ستاسې خپل صحت خیال ساتل مهم دی. ډاکټر صاحب دا هیله ده په دې خپل معاینه خانو کې، په خپلو کلینیکونو کې او په دواخانو کې دې ورته د ډاکټرۍ رنګ ورکړي. چپنه باید ولري، ماسک باید ولري، دستکشې باید ولري چې خلک پوه شي چې زه یو ډاکټر ته راغلی. د عام روغتیا رئیس ډاکټر نصیر احمد دورانی د ننګرهار ولی څخه مننه وکړه چې د ختیځ په کچه د یاد ویروس د خپرېدو د مخنیوي کمیټې ښه رهبري کړی او د اقداماتو له امله یې تر دا مهاله هیڅ مثبته پیښه نه دی ثبت شوی. هغه زیاتوي په یاد روزنیز پروګرام کې د ختیځو ولایتونو 13 تنو روغتیا پالو ته درې ورځنۍ روزنه ورکول کیږي تر څو په عامه پوهاوی د ویروس د خپرېدو مخنیوي او د اخته شوو کسانو په درملنه کې مرسته وکړي. ټول زوم 13 کسان دلته برخه لري. دا هغه مسؤول ټیم دی چې د دوی په واسطه باندې به مونږ وکولای شو احیانا خدای مکه که چېرته واقع پیدا کیږي د هغې صحیح او درست مدیریت وکولای شو تر څو چې خپل پرسونل سټاف سیفټي په نظر کې نیولی وي، زموږ خپل پرسونل ته سرایت ونه کړي، خدای مکه دوهم ټول هغه کسان چې په هغه ځای کې کار کوي، هغه که خدماتي پرسونل دی که صحي پرسونل دی او که د مریضانو خپل خپلوان او پیوزان چې راځي، د هغوی کانټاکټ مونږ دومره حتی رسولی وي چې هیڅوک د ملوث کېدو او د انتان د سرایت چانس هلته موجود نه وي. په ختیځ کې د نړیوال روغتیایي سازمان د دفتر مشر ډاکټر ایمال الکوزی وویل د یاد درې ورځنی پروګرام د دوی ادارې په تخنیکي او مالي مرسته جوړ شوی او ډاډ یې ورکړ چې په راتلونکي کې به یاد لړۍ پراخه کړي.